صاحبانو په لاست ډے باندې مونږه د ډایرکټ او انډایرکټ نریشنز رولز چې دي هغه زده کړل دي. تاسو په بالکل پوه شوي یې او ما تاسو ته یو رول چې دی هغه په ډیټیل سره ایکسپلین کړی دی. خو ما تاسو ته دا خبره کړې وه چې کله مونږه سنټنسز په دې باندې جوړو یا مونږه د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشن ته سنټنسز چینج کوو نو په دې رولز باندې به تاسو بیا نور هم ښه پوه شئ. نن به ترنه مونږه اسرټیو سنټنسز چې دي د هغې به مونږه د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشن ته سنټنسز چینج کوو. خو اول تاسو اسرټیو سنټنسز پیژنئ چې اسرټیو سنټنسز څه ته وایي. په دې باندې هم تاسو ما په ډیټیل سره پوهه کړی یې. په دې باندې ما تاسو ته په ډیټیل سره لیکچر درکړی دی. کو چېرې بیا هم تاسو نه پوهیږئ په یوټیوب باندې دغه لیکچر چې دی هغه اویلیبل دی. ټایپس اف سنټنسز یا کاینډز اف سنټنسز او د هغې سره به یې دغه شانتې به یې تمنیل باندې هم لیکلي اسرټیو سنټنسز یا ډیکلیریټیو سنټنسز، امپیریټیو سنټنسز، انټراګیټیو سنټنسز، آبجیکټیو سنټنسز او ایکسکلیمیټري سنټنسز. دغه لیکچر چې دا پسې اول وګورئ چې تاسو ته بالکل کلیر شي. ځکه چې د ډایرکټ انډایرکټ نریشنز کې به مونږ اوس د دغه سنټنسز نه یا د دغه ټایپس اف سنټنسز نه یو راخلو او د ډایرکټ نه بیا انډایرکټ نریشنز ته یې چینج کوو به یې. ټیک ده؟ اول تاسو د دې په باره کې په خپل ذهن کې دا خبره کېدی چې دا ټول سنټنس چې دا اسرټیو سنټنس نه وي. څه چلیږي په دې کې چې کوم په دې کاماس کې دننه کوم پارټ دی دا یو پارټ دی، دې پارټ ته به تاسو ګورئ. په دې کاماس کې چې دننه کوم کلاس دی یا کوم پارټ دی دا چې دا په اصل کې په اسرټیو سنټنسز کې یعنی دا اسرټیو سنټنس نه وي. ټیک شو؟ نو تاسو به دې پارټ ته ګورئ. کو چېرې دا اسرټیو سنټنس وي نو تاسو به بیا انډایرکټ نریشن ته څنګه چینج کوئ. کو چېرې دا انټراګیټیو سنټنس وي یا انټراګیټیو سنټنس کلاس وي نو هغه به تاسو څنګه بیا دغه ته چینج کوئ، انډایرکټ نریشن ته چینج کوئ. او کو چېرې دا ایکسکلیمیټري سنټنس وي نو تاسو به یې څنګه چینج کوئ. تاسو به دې ځای ته ګورئ. ټیک ده؟ دا ځای پکې ډېر امپورټنټ دی. نو ګورئ تاسو دې طرف ته وګورئ چې کله مونږه د اسرټیو سنټنسز د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشنز ته چینج کوو، بدلو یې، نو د هغې دپاره به بیا دا رولز وي. ټیک ده؟ اولنۍ خبره څه ده؟ اول دا خبره ده چې سیټ 2 چې دی هغه به چینج شي ټولډ ته. دا تاسو ته ما پرون هم ویلي وو چې سیټ 2 به څه ته چینج کېږي؟ ټولډ ته به چینج کېږي. دویمه خبره دا ده چې کاماس چې دی هغه به ریموو شي او د دې په ځای به تاسو څه ولګوئ؟ دیټ په ولګوئ. دې خوا وګورئ. دا کاماس چې دی دا به تاسو څه کوئ؟ دا به ریموو کړئ او د دې په ځای به څه ولګوئ؟ دیټ په ولګوئ. بیا د دې نه بعد بل رول چې دی هغه دی چینج آف پروناون. نو چینج آف پروناون چې دی هغه تاسو ته ما پرون ایکسپلین کړی دی SON فارموله. ټیک شو؟ په هغې باندې تاسو پوه شوي یې. SON فارموله چې ده په هغې طریقه باندې به دا پروناون چې دی دا په دې طریقه چینج کوو. بله خبره څه ده؟ چینج آف ټینس. نو چینج آف ټینس چې دی هغه هم ما آلریډي ایکسپلین کړی دی. نو هغه ټینس چې دی هغه به هم اوس دلته کې چینج کوو. او بله خبره څه دی؟ چینج آف سپیسیفیک ورډز یا چینج آف ادر ورډز. هغه څه دي چې دس به دیټ ته چینج کېږي، کین به کوډ ته چینج کېږي، می به مایټ ته چینج کېږي او ویل به وډ ته چینج کېږي، دغه شانتې دیز به دوز ته چینج کېږي وغیره وغیره. هغه لیست چې دی هغه ستاسو په بک کې شته. ټیک ده؟ اوس دا رولز چې دي هغه به مونږه په دې باندې اپلای کوو او اسرټیو سنټنسز چې دي هغه به د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشنز ته چینج کوو. اول خو تاسو د سنټنس ته وګورئ. سنټنس څه دی؟ لکه He said to me I drink water. دې ځای ته تاسو وګورئ لکه I drink water. مونږ ته دا پته ولګېده چې دا زموږ سره اسرټیو سنټنس دی یا ډیکلیریټیو سنټنس دی. اوس د دې دپاره رولز چې دي اول څه دی؟ اول خو به تاسو څه وکئ چې دا he said to چې دی نو دا said to چې دی دا به چینج کړئ told ته. نو he told me دا ځای چې دی دا خو تاسو ته کلیر شو. کاماس ته ریموو کړو دا سوري said to چې دی هغه دې څه ته چینج کړو؟ هغه دې told ته چینج کړو. نو he told me بیا دا کاماس چې دی دا به ټول ریموو کړئ او د دې په ځای به څه ولګوئ؟ دیټ په ولګوئ. نو he told me that. بیا مونږ څه خبرې کړې وه چې کو چېرې د دې ریپورټډ سپیچ دا سبجیکټ
دا فرست پرسن پروناون یي نو دا آی زمونږ سره څه دی لکه فرست پرسن پروناون دی که نه نو دی به د دې سبجیکټ مطابق چینج کیږي د دې ریپورټینګ سپیچ د سبجیکټ مطابق به چینج کیږي نو سو دا آی چې دی دا به د دې هی مطابق چینج شي نو دا به څه شي هی نو هی ټولډ می دیٹ هی او دلته کې دا دی ډرینک واټر یعنی پریزنٹ انډیفینټ ټینس دی نو دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس چې دی دا به څه چینج شي پاست انډیفینټ ټینس ته به چینج شي نو د ډرینک سیکنډ فارم به څه شي ډرینک او واټر چې دی هغه شانتې بولېږي نو څه به شي هی ټولډ می دیٹ هی ډرینک واټر اوس تاسو د سنټنس ته وګورئ دا سنټنس چې دی دا دی اکټیو سوري ډایرکټ نریشن او دا څه دی دا دی انډایرکټ نریشن تاسو دغه رولز ته وګورئ دا رولز چې دی دا پې مونږه اپلای کړو اول مونږ څه وکړو سیټ ټو چې دی هغه خو ټول ته چینج کو اولنی رول پې اپلای شو دویم کاماز مونږ ریموو کو او دیټ خو ولګو بله خبره پروناون خو چینج کو فرست پرسن پروناون دی نو دا به مونږ د ریپورټینګ سپیچ د سبجیکټ مطابق چینج کو نو هی شو نو دلته کې هی مې ولګو نو دریم نمبر رول چې دی هغه پې اپلای شو او بله خبره څه ده چې دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس کې دی دا یو نو دا ما پاست انډیفینټ ټینس ته چینج کو نو چینج آف ټینس چې دی هغه رول چې دی هغه پې هم اپلای شو اوس چونکې په دې کې دس نه دی راغلی دیټ پکې نه دی راغلی کین نه دی راغلی دغه شانتې ویل نه دی راغلی نو په دې وجه باندې دا چې دی دا رول چې دی دا پکې پاتې شو کو چېرې دس دیټ پکې راغلی وي نو بیا به دی پې هم مونږ اپلای کوو تاسو لکه اوس پوه شوئ چې څنګه هغه ټول رولز چې دي هغه اوس اپلای کېږي په دې باندې د بل سنټنس هغه کې دی چې نور تاسو ته کلیر شي ګورئ سنټنس دی هی سیډ ټو می یو ډرینک واټر ما تاسو ته صرف دا پروناون چې دی دا مې پکې بدل کړی دي چې تاسو ته بالکل کلیر شي نور سنټنسز پې هم لیکو هی سیډ ټو می یو ډرینک واټر اوس په دې ځای کې اول به څه وکړې دا سیټ ټو چې دی دا به چینج کې ټول ته نو سیټ ټو مې ټول ته چینج کو دغه شانتې کاماز ریموو شو او د هغې په ځای باندې ولګېد دیټ دا کاماز څه شو دا ریموو او دې په ځای ولګېد دیټ اوس دلته کې دا دی سیکنډ پرسن پروناون نو چې سیکنډ پرسن پروناون دی دا مونږ ویلو چې سیکنډ پرسن پروناون به د آبجیکټ مطابق چینج کېږي د دیو کلاس یا د دیو پارت د آبجیکټ مطابق به چینج کېږي که نه نو د دې د آبجیکټ مطابق دا چینج شو می نو اوس مونږ خدای نشو لیکلی که نه چې هی ټولډ می دیټ می می مونږ نه لیکو خو د می څه دی د دې مونږ سبجیکټیو کیس ولګو آی نو هی ټولډ می دیټ آی او دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس دی یعنی فرست فارم اف د ورب استعمال شوی دی نو مونږ به دا پاست انډیفینټ ټینس ته چینج کو نو د ورب سیکنډ فارم به ولګي نو هی ټولډ می دیټ آی ډرینک واټر ډایرکټ نریشن څه دی هی سیډ ټو می یو ډرینک واټر انډایرکټ نریشن څه شو هی ټولډ می دیټ آی ډرینک واټر اوس دې ته وګورئ دغه ټول رولز چې دي هغه په دې سنټنس باندې هم اپلای شو سیټ ټو چې دی هغه ټول ته چینج شو کاماز ریموو شو دیټ ولګېدو پروناون چې دی هغه چینج شو او ټینس چې دی هغه چینج شو اوس راشئ د بل سنټنس ته چې تاسو بالکل صحیح پوه شئ He said to me, she drinks water. Sentence ته اول وګورئ He said to me نو said to چې دی هغه ټول ته چینج شو کاماز ریموو شو او د هغې په ځای باندې دیټ ولګېدو ټیک شو بیا د هغې نه بعد پروناون مونږ چینج کړو نو دلته کې شي چې دی هغه تھرډ پرسن پروناون دی او تھرډ پرسن پروناون چې دی هغه به نه چینج کېږي نو شي ایز اټ ایز ولګېدو او دا پریزنٹ انډیفینټ ټینس دی نو هغه څه ته چینج شو پاست انډیفینټ ټینس ته چینج شو نو هی سیډ ټو می شي ډرینکس واټر انډایرکټ نریشن دی هی ټولډ می دیټ شي ډرینک واټر تاسو وګورئ دا ټول رولز چې دي هغه په دې سنټنس باندې هم اپلای شو اوس کو چېرې تاسو په پروني لیکچر باندې نه یې پوه شوي تاسو چینج آف ټینس باندې نه پوهېږئ تاسو په چینج اف پروناون باندې نه پوهېږئ تاسو په ریپورټډ سپیچ او ریپورټینګ سپیچ باندې نه پوهېږئ نو ګلابه نن چې دی دا به بالکل ستاسو د سر د پاسه د الوزي او په څه باندې به پوهېږئ نه په
پرونی لیکچر ما په یوټیوب باندې اپلوډ کړی دی هغه لازمي وګورئ رولز آف ډایریکټ اینڈ انډایریکټ نریشن کو چېرې تاسو په هغې پوه یې نو نن چې دی تاسو به په دې باندې ټول پوهېږئ خو که په هغې نه یې پوه شوئ نو دا به بالکل ستاسو د سر د پاسه تېرېږي زه تاسو ته نور هم ډېر شي سینټنسز لیکم چې تاسو بالکل په دې باندې پوه شئ ښه لکه اوکې ګلابه اوس دې سینټنسز راشئ چې بالکل ستاسو مایند چې دی هغه کلیر شي چې څومره هم ستاسو امبیګویریز دي هغه ټول ختم شي دی خو غوږ کې دی سینټنس دی he said to me she can drive the car نو اول څه چلو کې said to چې دی هغه چینج کې څه ته told ته نو he told me کاماس چې دی هغه ریموو شو او د دې په ځای باندې ولګېد that دلته کې دی شي نو شي چې دی هغه تھرډ پرسن پروناون دی او تھرډ پرسن پروناون نه چینج کیږي نو ایز اټ از ولګېدو خو دلته کې راغلی دی کین او تاسو ته ما دا ویلی دي لیکلي مې هم دي په دې بک کې چې کین به چینج کیږي کوډ ته نو سو کین به چینج شي کوډ ته او ډرایو د کار ډایریکټ نریشن یې لکه څه دی ډایریکټ نریشن یې دی he said to me she can drive the car indirect narration چې دی هغه شو he told me that she could drive the car دی بل سنټنس ته وکړه چې لږ نور چې دی هغه ته کلیر شي he said to me they are playing here دلته کې وکړه دی ګلابه اول خبره خدا ده چې دا سنټنس چې دی نو دا په پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې راغلی دی ٹھیک شه دیکھو ګورئ they are playing here نو پریزنٹ کنټینیوس ټینس دی بل خبره په خپل ذهن کې دا کې دی چې دلته کې په دې کې یو سپیسیفیک ورډ راغلی دی ټیک شو او هغه څه شی دی هیر نو هیر چې دی هغه به دیر ته چینج کیږي ټیک ده لکه هیر څه دی دا دیر ته به چینج کیږي نو اوس ورته غوږ کې دی اول به څه وکړي شي سیډ ټو نو دا سیډ ټو چې دی دا به ټول ته چینج کړي کاماس چې دی هغه به ریموو شي دیټ په ولګي they are playing cricket sorry they are playing here no they are playing present continuous دی نو دا به چینج شي past continuous ته نو they were playing بشي present continuous کې are playing is are helping verb لګي کنه او په past continuous کې was were helping verb لګي نو they were playing دلته کې چې دی هغه راغلی دی here نو په indirect narration کې به دا چینج شي there ته ټیک شو لکه نو she said to me they are playing here indirect narration به شي she told me that they were playing there کلیر دی لکه هغه الفاظ چې دي ځکه مې پکې استعمال کړو چې ستاسو دا کنسپټ بالکل کلیر شي نو اوس دې خوا دې رولز ته وګورئ said to چې دی هغه چینج شو told ته اولنی رول پې اپلای شو دویم کاماز ریموو شو او د هغې په ځای باندې ولګېد دیټ نو دویم نمبر رول چې دی هغه پې اپلای شو دریم چینج اف پروناون تھرډ پرسن پروناون چې دی هغه نه چینج کیږي نو دی چې دی هغه مونږ ایز اټ از لګو دلته کې تاسو وګورئ آر پلینګ پریزنٹ کنټینیوس ټینس دی نو دا به مونږ څه چینج کو پاس کنټینیوس ټینس چې دی هغې ته به چینج کو چینج اف ټینس چې دی هغه پې اپلای شو او دلته کې چې دی هغه دی هیر نو په انډایرکټ نریشن کې به شي دیر نو چینج اف سپیسیفیک ورډز یا سم ورډز هغه پکې هم په دې باندې اپلای شو نو په دې سنټنس کې مونږ دا 15 واړه رولز چې دي هغه په دې باندې اپلای کړو د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشن ته چینج کړه اوس تاسو دې سنټنس ته لږ وګورئ ګلابه دې سنټنس کې څه دي she said to me I am happy په دې ځای کې تاسو وګورئ am راغلی دی سټیټ ورب راغلی دی سټیټ ورب والا سنټنس دی is am are دا زموږ سره درې سټیټ وربز دي چې دا په پریزنټ کې سټیټ بیاني او په دې باندې هم ما لیکچر تاسو ته ډیلیور کړی دی پوهه کړی مې هم یې او کو بیا هم نه پوهیږئ د یوټیوب لیکچر چې دی هغه پسې وګورئ سټیټ وربز والا ټیک ده اوس وخت کې دی اول به تاسو څه وکړئ اول به تاسو سیډ ټو چې دی هغه به چینج کړئ څه ته ټولډ ته بل کار به څه وکړئ تاسو به کاماز ریموو کړئ او د هغې په ځای به ولګوئ دیټ دلته کې بیا راشئ پروناون له نو آی فرست پرسن پروناون دی دا به د دې د سبجیکټ مطابق چې دی چینج شي نو د آی نه به څه جوړ شي شي او دلته کې دا د پریزنټ سټیټ دی د پریزنټ حالت بیانې که نه ایم د پریزنټ هغه سټیټ ورب دی نو دا به تاسو د پاس سټیټ ورب ته چینج کړئ نو د شي سره
واز لګي او د هی سره هم واز لګي د آی سره واز لګي د اټ سره واز لګي نو مونږ سو لګاو د دې سره خو ولګاو واز د پاست سټیټ وربس چې دی هغه څه دی لکه واز او ور دی کنه نو مونږ د پاست هغه سټیټ ورب واز چې دی هغه دلته کې ولګاو او هپی هغه حالت ور سره ولګاو ٹھیک شو نو ګوره شي سیډ ټو می آی ایم هپی نو د انډایرکټ نریشن څه شو شي ټولډ می دیٹ شي واز هپی از ام آر دا به تاسو چینج کوئ واز او ورته په انډایرکټ نریشنز کې ټیک ده چې لا کنفیوز کېږئ نو چې هغه کنفیوژن د لپاره ټایم باندې ختموم چې بالکل ستاسو په مایند کې یو خاص امبیګویری نه وي د لاست سنټنس هغه کې دی بیا د هغې نه بعد تاسو نیګیټیو سنټنسز چې دي هغه ته هم لیکم چې مایند خو بالکل کلیر شي هی سیډ ټو می آی هیو دس بک سنټنس هغه کې دی هی سیډ ټو می I have this book. نو اول څه چلو کې سیټ ټو چې دی هغه به تاسو چینج کې ټول ته دا خو تاسو ټول له درځي کاماز ریموو کې او د هغې په ځای به څه ولګوئ دیټ په دې باندې هم تاسو پوهیږئ خو دلته کې آی چې دی هغه دی فرست پرسن پروناون نو تاسو به دا څه وکړئ دا به د دې د سبجیکټ مطابق چینج کې نو څه به شي هی دې باندې هم تاسو پوهیږئ چینج اف پروناون دلته کې راغلی دی آی هیو دیس بک زما سره دا کتاب شته یا دا کتاب زما سره دی نو دا د پریزنټ هغه پوسیشن شو کی تاسو ته ما ویلو کنه چې هیز او هیو دا په موجوده ټایم کې چې ستا سره کوم څیز یي دا د هغې هغه ملکیت شو کی او هیډ چې دی نو هغه د پاست په تیر شوي وخت کې چې ستا سره کوم څیز و دا د هغې هغه پوسیشن یا ملکیت شو کی نو تاسو به د پاست هغه سوري د پریزنټ هغه ملکیت به پاست ته چینج کې نو هیز او هیو به څه ته چینج کېږي هیډ ته به چینج کېږي نو څه شو دا هیو چې دا څه ته چینج شو هیډ ته چینج شو او دلته کې راغلی دی دیس بک نو دیس به څه ته چینج کېږي دیټ ته به چینج کېږي نو دا به څه شي دیټ بک سنټنس هغه کې دی هی سیډ ټو می آی هیو دیس بک انډایرکټ نریشن څه شو he told me that he had that book I hope چې اوس بس تاسو نه د assertive sentences یو هم مسټیک نه کېږي په دې نیګیټیو سنټنسز ته یو څو لیکم بیا د هغې نه بیا بس دی ټیک شو ښه ګورئ ګلابه لیکل به وروستو کې تاسو په دې درې سنټنسز چې دي په دې باندې ځان پوه کړئ د هغې نه بعد نور بس دی ښه ګورئ ما تاسو ته دا نیګیټیو سنټنسز پکې د دې دپاره ولیکلې چې تاسو بیا په نیګیټیو سنټنسز کې نه غلطیږئ ټیک شو سنټنس هغه کې دی هی سیډ ټو می آی ډونټ ډرینک واټر دلته کې راغلی څه دی لکه ډو ناټ یا ډونټ نو دا پریزنټ انډیفینټ ټینس سنټنس دی رولز اخ دي ټیک شو نو دا چې کله زه چینج کوم سیډ ټو به ټول ته چینج کوم کاماز به ریموو کړم دیټ په ولګوم دلته کې زموږ سره آی فرست پرسن پروناون دی نو دا به د سبجیکټ مطابق چینج شي نو دا به څه شي هی او دلته کې ډو ناټ راغلی دی یعنی د پریزنټ انډیفینټ ټینس نیګیټیو سنټنس دی نو دا به د پاست انډیفینټ ټینس نیګیټیو سنټنس ته چینج شي بس نو سو دا ډونټ چې دی دا به ډیډنټ ته یا ډو ناټ په ډیډ ناټ ته چینج شي نو دلته کې دی ډو ناټ ډرینک واټر دا به شي ډیډ ناټ ډرینک واټر بس اخ رولز دی صرف او صرف نیګیټیو سنټنسز دي د بل سنټنس هغه کې دی شي سیډ ټو می آی ایم ناٹ هیپی اخ کا سنټنس دی خو صرف او صرف ناٹ پکې لګېدلی دی دا به څه شي شي ټولډ می او سوري یار دلته کې مې سیډ ټو لیکلی دی دا څه کې لکه دا کې ټولډ شي ټولډ می اوس ورته وکې دی ځکه چې هغه سیډ ټو می دوباره لیکلی و شي سیډ ټو می آی ایم ناٹ هیپی نو دا به څه شي سیډ ټو چې دی هغه به ټول ته چینج شي کاماز به ریموو شي دیټ په ولګي او دلته کې آی دی نو دا به د دې سبجیکٹ مطابق چینج شي نو دا به شي شي او دلته کې ایم ناٹ ته یعنی د پریزنټ سټیټ ته نو دا به څه شي د پاست سټیټ ته نو واز ناٹ ته به چینج شي او هلته کې هیپی نو شي سیډ ټو می آی ایم ناٹ هیپی نو انډایرکټ نریشن به څه شي شي ټولډ می دیٹ شي واز ناٹ هیپی بس صرف نیگیټیو سنټنسز دي دغه شانتي هی سیډ ټو می شي کین ناٹ ډرایو د کار نو he told me that she could not drive the car باقی تاسو په دې سنټنسز باندې پریکټس وکړئ دا سنټنسز د ډایرکټ نه انډایرکټ نریشنز ته واړوئ
نو ستاسو نور چې هم څومره امبیګویټیز دي هغه به هم ورسره کلیر شي. بیا هم ستاسو په مایند کې څه کوېسچن وي نو هغه به ته هم کلیر کړم. ټیک ده لکه اوس د دې نه بعد مونږ انډرسټینډ کوو انټراګیټیو سینټنسز یا امپیرټیو سینټنسز. ټیک شو چې کوم یو پکې تاسو ته اساني هغه دې نه اول انډرسټینډ کوو.